بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکاتہ د پښتو وزپی د یوټیوب چینل مینه والو کتون کورونو او خیندو الله تعالی مو همیشه د پاره خوشاله تر او تزه کامیاب او کمنان ساته الله تعالی مو د غم ار مصیبت وردرنه په منه حفاظت کې ساته الله تعالی مو د جوان او د زړټول ارمان پوره کا او الله تعالی مو ټوله پریشان ختمی کا زمای عزتمن دونند یو نی وزپی سراست او خدمت کې حاضر یم او دا وځي په زماي زتمندو د انال الله او ان الیه راجمون وځي پره زماي زتمندو انال الله او ان الیه راجمون دا هغه الفاظ دي زماي زتمندو چې مسلمانان ته د خبره حکم شوي دی چې تاسو د تکلیف په وخت کې د مصیبت په وخت کې دا الفاظ وایي دا د قران پاک د یو آیت څخه سره بهر حال زماي زتمندو کله هم چې انسان تاسه تکلیف ورسیږي سه پریشانی ورسیږي نو په کار د لداري چې دی انا لله وانا الیه راجعون وای بهر حال زمای زتمن دو یو شسته ست هजत ته غطا ته نمیلاوي کی دام لوی مصیبت ته ستاره نو ته داغه د دا پاره هم انا لله وانا الیه راجعون ویلې شي د دې په برکت الله جل جلال هو غسیست ته میلاوي کی چې کم ته واړ یو د کم شست طلب ک لیکن ته میلاوي کی نه تا پاري باندې وسه طاقت نشته چې ته هغه حاصل کړ او یا زمي زتمن دو په یو داسه کار کې پداسې سیس کیتمه ابتلای چې داغې نه ته ځان خلاصو لغواړي داغې د پاره هم زمي زتمن دو انا لله و انا الیه راجیون وظیفه وکړه دا شانتي زمي زتمن دو د ورخ شي و ش د پاره هم د انا لله و انا الیه راجیون وظیفه کولې شي او زمي زتمن دو که شرطه سکه بلاري شي اولاد دی او یا او اولاد نه علاوه بل څوک دی د چا رور بلارې شوې ده او یا چې دنه زمي عزتمند او زنانو کې څوک داسي دی چې بلارې شوې دي لکه نن زبا چې کوم دور ده او داغي د وږي ناډي لري زنانه داسي وي چې داغي کورونه تبو برباد شي نو کو چرته داسي وینو داغي د فارهم زمي عزتمند او دا وظیفه کولې شي واځي خلک او داسي چې ب ځانته نه بیگمې کې ځانته خلاص کی لیکن واځي خلک داسي وي زمي عزتمند او چې هغه خپل عزت باندې خپکهږي د خپل इजਤ ور سره چې کوم ده فکر وی نه داغي د وجينا زم عزتمن دو طلاق نه ورګي او ولکور جوړول غواړي زم عزتمن دو داغي د پاره تاسو د انا لله و انا الیه راجون وظیفه کولې شي ان شاء الله الله جل جلاله به دغه پریشانې ختمې کی او کور بچي دې نو صحیح طریقے سره الله جل جلاله جوړ کی بهر حال زم عزتمن دو د انا لله و انا الیه راجون دا ختم او دا وظیفه دا د اغه خویندو د پاره هم ده چکه می خويند په داسې کورنې کې وادې شي په داسې سړو باندې وادې شي چې د اغي سره د اغي جون مشکل وي او دا جون تیرولي ورسره بالکل ممکنه نوي یعنی د اغي سره د دې جون ناتېريږي او دې دی ت ډېر زیات تکلیف وي په دغه کورنې کې یا په دغه دغه خاون سره یا خاون به دمله دي او ډېر ګډوډ دي یا جديس بيمار دي د بيمارې پوجباندي داور سره جون نشي تیرول او یا زمي ځتمندو کچرتہ یودا سې کورنې دا چې فاسقه فاجرا بد عمل کورنې دا او د دې حقوق نه دا کوي د دې زنانه حقوق نه دا کوي او د دې خیال نه زادي بلکې دې ته الٹا نقصانونه رسېی تکلیفونه رسېی نو کچرتہ داسې زنانه ذ ذ اینا لله و انا الیه راجعون وظیفو کی ان شاء الله الله جل جلاله وب د دغه خاونه او د دغه خاندان خلاص کی وګوره زما د یو نسیت کی دین وره مولانا ادریس اغم دا خبره کی دغه شانتی دا غینه علاوه نور خوم چی سمرا علما کرام دی او دغه شانتی یا علما کرام خونه دی لیکن مشران دی د قومونو مشران دی یا د کورونو مشران دی نو هغه ټول په دې خبره باندې متفق دي چې د یوې روپې خاون هغه چي دی نو د یو لاک روپو ضرور نه به تر دي خاون خاون دی ورو ورو دی ضرور سره جنتی ریږي او د خاون سره جنتی ریږي خاون ک بل پرز کمزور دی غریب ده او او دی او یا ډېری پیسې نشي غټلې ډېری روپې نشي غټلې او ستارور سره ډېری روپې دي او ډېری پیسې دي او بیا هم زما عزت مندو ستارور ستاده مستقبل سوچ نه کوي ها یو ټیم کې بقای یو کال پورې دو کال پورې درې کال پورې لیکن د غرور باد در باندې بیا تنګيږي په معاشره کې نظر واچوي او ګوره غیر چاپيره نو خپل پرس چې چر، چرته څوک داسې وي چې اره د رونه د پاره د خپل خاون سره جګړه کوي یعنی داسې خځه وي چې اغه رونه اخلي او خاون پرې کوي نو دا د هغه چې کم دهنو یعنی قمقالتو یو خدای دې یې راخاوون دا سیده چې بالکل دغه سر ژوندګي ګرانه ده او بیا هم زمي عزتمن دو دغه خويند ته زه دا درخواست کوم ک چېرته ژوندګي مو تيريږي سخت مشقت باندې تيريږي خو تيريږي نو بیا هم تاسو ګرته دغه سر وخت ير کې د وابسته ز د پاره غوري زه او به تر وی او که بالکل وخت نه تيريږي او تاسو دا غنه طلا حاصل ول غواړې زمي عزتمن دو د ان لله و ان الہی راجون ختمو وظفو کې ان شاء الله الله جل جلاله بډې رضرت تاسو له دا غنه نجات در کړي او ګوره زما د نسیت یاد ساته خو پوره سوچ سمجکره دا وظیفه وکه ازه نه چې طلاق درته میلاوي شي او بیا درته بل ځکه م صحیح خاون نه میلاويږي یا بل خاون درته میلاوي شي هغه دغه د پاسوي نو زما عزت مندو بیا په درته ډیر مشکلات وي نو سوچ سمجکره دا وظیفه وکه د وظیفه ترکه کار زما عزت مندو دار کچرتا انال الله و ان الایহি راجون وظیفه ته په یو روز باندې کنه هم کولې شي او کو په درو رزکی کنه درو رزکی هم کولې شي اغمه عزتمن دو کچرتا د ورځو ورځو کې نوکد یوه هفته پوري جاری وساتي نو ډیر راځي ته بهتره بوي بس درو شریف وو درې پيره بیا ان لله وانا الیه راجعون دا بزر پیری وو او چا سر خبره اترینه کې او درغا تنفل وو کې دا غې نه باد با درو شریف وو او دعا بو غاړي نوکو په یو روز باندې تر زر پیری دی وو او درغا تنفل دیو کول او بیا دې دېنو کچا سره د خبره طریق کوله دا غنه باد نو کولې شي بیا دواره د شورو کوله او بیا د زر پیرې دا ان لله وانا الیه راجعون وي بیا پور پسې د ورکات نفل وکي او دا شانتي بیا بو کې یعنی دړي زره مرتبه په یورش کې پورا کې او کو یورش کې دانش کولې نو په دړي روزو کې هم یعنی روزانا زر زر پیرې او ور سره د ورکات نفل او کو چرته یو هفته پوره تا دا جاری وساتل یعنی روزانا زر پیرې ان لله وانا الیه راجعون اور سرا درغاتنفل اور پس بیا دعا زمي عزت مند ان شاء الله هر سمر لوې حاجت چوي هر سمر لوې مصیبت چوي هر سمر لوې پریشاني چوي ان شاء الله الله تعالی و تاسو لداغنا نجات در کی اور دین علاوه زمي عزت مندو ان لله وانا الیه راجعون د هر مانزه نفس اوه مرتبه یا یو له سره مرتبه ترکه می پوری چا خپل حاجت کی خپل مشکل کی خپل مقصد کی کامیاب شوه نه نو دا اغه پوری د هر مانځنه پس وپېری یا یو لس پېری ان لله وانا الیه راجعون وایا او خپل مقصد خپل غرض هغه تصور کی او ذهن کې راولا ان شاء الله ډیر زرب الله جل جلاله هغه مقصد کې تعالی کامیابی در کی مشکلات او مصیبتونه پریشاني بد ټول ختم شي او خوشاله ژوند کې به تعالی الله جل جلاله در کی زميته منده الله تعالی همیشه د پاره خوشاله تر او تازه کامیاب او باد ساته مونږ له اجازه تر کې ملوي ګبارتلون کې دوزی پی ویډیو کې دلوي الله په امان